دا اجمل منصور سے پتہ کا شیونو بانے استاد محترم ابراہیم تاج پاسوال سے بلانا اور کون چا غیرا شیونو سے خپل فندور کلام شری کی ابراہیم تاج سے دا دور دا بنگڑے د زړه په سر سنبال ساتم دا راته پقات کې پاتې شوی دی دا بنگړې د زړه په سر سنبال ساتم دا راته پقات کې پاتې شوی دی اوس مې په ډانګو باندې وستې نشي زړه رانه په سوات کې پاتې شوی دی سور مر مې لکه سم د تورې شپې راونیو پیسې سور مر مې لکه سم د تورې شپې راونیو تصویر چې به مې لاس کې د هغې راونیو سور مر مننه سور مر مې لکه سم د تورې شپې راونیو تصویر چې به مې لاس کې د هغې راونیو د حسن د ښکلا غرور یې دومره چې ګرمي شوه د حسن د ښکلا غرور یې دومره چې ګرمي شوه یو خال و هغه هم ورله خولې راونیو د حسن د ښکلا غرور یې دومره چې ګرمي شوه یو خال و هغه هم ورله خولې راونیو د چا د امیل بوی د وزرو نه روانو د چا د امیل بوی د وزرو نه روانو پتنګ مې د چمن نه نن په دې راونیو مننه سیلاب د بېغمۍ په مخه کړی و روانو سیلاب د بېغمۍ په مخه کړی و روانو دا قام را له ملالې ستا ټپې راونیو سیلاب د بېغمۍ په مخه کړی و روانو دا قام را له ملالې ستا ټپې راونیو او څو شعرونه نور ویم چې زه یې د مرضۍ خلاف یو کار چرته ونه کړم هغه به راته خامخا په سمه سترګه ګوري مولا یمه خدا خبره ځکه چاته نه کوم دنیا به راته خدای خبر په کومه سترګه ګوري دا ولې دا پسو څنګه تور دی چې کم دی دا ولې دا پسو څنګه تور دی چې کم دی بلکړی دی په زړه کې راله اور دی چې کم دی مننه د یو کورکي مینس کې درته برغ دیواله ښکاري د یو کورکي مینس کې درته برغ دیواله ښکاري جدا رانه په دې کې سکه ورور دی چې کم دی مننه او د کلي په بشپړه ښایستونو کې ورک ورک وي د کلي په بشپړه ښایستونو کې ورک ورک وي دې ښار کې خو دې ښکلی دومره زور دی چې کم دی او چا ویل مننه چا ویل د مسافر کاکا بچی به دومره نر وي چا ویل د مسافر کاکا بچی به دومره نر وي لوی نوم یې په غمه نړۍ کې خور دی چې کم دی